آزادی خاوری داتا مو سلام دے اے دا نیک مرغی خاوری داتا مو سلام دے دا محل لندن د نړیوالو اړیکو شنن کې هم درس د سیاسي چر شنن کې ښاغلی سید بلال احمد فاطمی را سره ملدی فاطمی صاحب سلام مننه چې وخت مو راکړ پرون په کندهار کې ځانمرګی برید تر سره سو او د دې برید مسؤلیت د داعش ډلې په نامه یوې ډلې ومنه د دغه برید په تړاو غواړم ستاسو نظر ولرم څه فکر کوئ د دې برید تر شا د چا لاسونه کیدلی سي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته عرفان صاحب او قدرمن لیدونکو اوریدونکو ته ښکاره خبره ده کلم وخت نشي دا مشکل دی افغانستان او پاکستان ترمنځ شروع شوی دی دا زموږ تاسو توقع کیدل او کیږي چې پاکستان نه چون افغانستان کې د څلور سلوخ کالونه وجود لاس لري او د لاس پوسیم لري او تاسو معلومه چې داعش په پاکستان کې روزل کیږي تربیه کیږي او سیمه ته استول کیږي بل خصوص افغانستان ته نو د دې عملیاتو او د دې لاسوهنو له دغه لړۍ به اوږدېږي او دا به موجودیت لري او دا یې دا چې کېږي چې د قندهار دا موضوع داعش او د شاته د ایسای لاس دی دا واقعا په دې دقیقه ده چې موږ تاسو د دغې د پاکستان د حملې نه یوه اونۍ مخکې ولیدل چې د پاکستان او د تاجکستان ترمنځ باندې یو پټه ناسته د استخباراتي سطح باندې وشله او په هغې کې د دې دواړو ترمنځ یو تعهد وشو چې دی به هم د داعش ملاتړی زیاتوي او د دی به په حساب هغه فعالیتونه په افغانستان کې تشریح کوي او د دی تربیه کې به دا کوي بل دا دی چې دواړه ګاونډي به د دواړو خوو نه هم د شمال نه د تاجکستان او هم د پاکستان د خوا نه به په افغانستان کې لاسوهنې عملیات به زیاتېږي دا راپور په نړیواله سطحه موږ تاسو ټولو سره وکتل چې نشر شو او دا معلومات یعنی نړۍ کې موږ تاسو لاس راغلی چې داسې یو پټه ناسته د تاجکستان د استخباراتو او د تاجکستان او د پاکستان د استخباراتو منځ کې شوې وه نو دا لوبه او منطقه کې وجود لري او دا د ترس او وهم موجود دی اسلامي امارت د استخبارات د پیسه کې فعالیتونه ډېر تیز او زیات دي خو نور هم په حساب او خیرتیا په کار ده توجه زیاته په کار ده ځکه چې دا په قندهار کې په هغه داسې یو منطقه کې وشو چې هلته باید دا نوی شوی او دا چې دښمن کړیم دی په همدې لپاره داسې یو ځای کې وکړه چې دوی دا وښودلی چې موږ نه تنها په عادي ځایونو کې دا کار کولی شو بلکې هغه نقاطو ته چې اسلامي امارت اساس او استخباراتي نقطې نظر نه او دفاعي نقطې نظر نه قوي نقطې وایي موږ عین هلته دننه ننوتی شو او دا په حساب تخریبي عملیات کولی شو فاطمي صاحب په بخښنه سره تاسو په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې د پاکستان او د تاجکستان هیواد د استخباراتو مشرانو له یو بل سره پټې لیدنې کړې دي دا خو تاسو په خپلو خبرو کې مو ویلي چې پاکستان له څو کلونو راهیسې څو لسیزو راهیسې په افغانستان کې خپل لاسوهنې غواړي ولري نو تاجکستان په دې برخه کې څه غواړي له افغانستانه تاجکستان له افغانستان سره څه دښمني ده د تاجکستان په دښمنۍ باندې په واضح توګه موږ نه پوهېږو چې کوم درد د دوی په وجود کې دی خو دومره دی چې د دغې بابت نه څنګه چې پاکستان د تخریبي عوامل نه د امریکې نه او د نورو ملکونو نه پیسې ترلاسه کوي دارنګې تاجکستان هم څنګه که تاسو معلومه چې کله اسلامي امارت قدرت ته راورسېد په اوایلو کې د فرانسې استخباراتو او وزرای راغل تاجکستان ته او هغه په شاوډه به ورته ویل که تاسو د مقاومت جبهې ته ځای ورکوي او تاسو همکاري ورسره وکړئ موږ تاسو ته هر نوع نظامي او اقتصادي همکاري کوو او یو څه مقدار پیسې هم ورته ورکړلې او دا وعده یې هم ورسره کړې چې په دفاعي نقطې نظر نه ځکه تاسو معلومه ده چې د غربي نړۍ کې پس له امریکې نه په اروپا کې دویم د نظامي د قوت د لحاظ نه فرانسه تیارې ټانکونه میزایلونه او دغه دفاعي هوایي میزایلونه ډېر قوي او نوم لري نو د دې بابت نه تاجکستان یو هیله لري چې هم په افغانستان کې بې ثباتي تر لاسته راوړي او رمیسته کي بل خوا نه د مقاومت جبهې چې په افغانستان کې وجود نه لري د هغې په جوړېدلو کې لاس په لاس شي او په دې لارې نه هم چنان د فرانسې نه او د نورو ملکونو نه یو څه مقدار پیسې او دا هم ترلاسه راوړي او دا وکړي دا راه چې خپله تاجکستان د ولږې نه مشکلات اقتصادي نه ډېر زیات په ستونزو کې دی نفوس هم دومره نه دی او نه نظامي قوت لري او دا شی د هغې په ضرر دی په دې چې
هلته پخپل یو اسلامي تحریک وجود لري چې چیرته فردن داسې لاسوهنه شروع شي نو څنګه چې دوی لاسوهنه کولی شي اسلامي امارات دغه توانایي لري چې هغه حرکتونه چې هلته دي هغه متحرک کړي او هغوی ته بې ثباتي منځته راوړي او همچنان همدغه کار په پاکستان کې هم اسلامي امارات کولی شي او زما هیله هم د اسلامي امارت د استخباراتو نه او د وزارت دفاع نه همدا ده چې دوی کوم لاسونه چې په قوي توګه باندې په پاکستان کې دي لکه د مدارسو دي دوی باید وخته د خپل کړیګانې خوځولي وي کړکولي وي او په حرکت را اوسي اوسي په دې چې دغه جنگ دی په جنگ کې د حلوا نه ویشل کیږي او جزترین په حساب غفلت باعث د ډېرو لویو ضرباتو ګرځېږي ځکه چې موږ پوهېږو چې دښمن غفلت نه کوي که هغه پاکستان دی که تاجکستان دی نو موږ ته هم هوښیاري په کار ده او دغه کړۍ چې زموږ تاسو په اختیار کې دي هغې ملکونو کې او کولی شو ترنه استفاده وکړو ډېر زیات په سرعت سره باید په حرکت یې راولو هم هغې دواړو ملکونو کې تر څو هغې هم په خپل هغه کله چې خپل په درد او غم کې اخته شي نو زموږ نه به د ګریوان نه به یې دی لاسونه لنډ شي دا یو لوی اوږد جنګ دی د دواړو خواوو ته او افغانستان په دغه مشکلاتو کې اوس راغلی دی او دې مشکلات نه تیښته نشته دی مجبوراً موږ او تاسو بله لاره نه لرو چې هم دفاعي هم استخباراتي او امنیتي تدابیر خپل وسنجوو تیزې کړو قوي کړو او وشو کولی چې دښمن ته د سوک په عوض په حساب د سپېړې په مقابل کې د سوک په داخله ورکړو چې تر څو دغه ناببرو عواقبونه خپل ځان وژغورو. فاطمی صاحب پرونی برید د امریکا شارژ دفیر هم غندلی دی او د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي هم دغه برید غندلی دی. په دې غندنو سره د امریکا پیغام افغانستان ته څه دی؟ دا غندل صرف د خولې الفاظ دي او کاغذي دي ځکه چې موږ ښکاره وکتل چې امریکایي اعلان وکړ چې د پاکستان کوم عملیات په افغانستان کې کړي موږ یې ملاتړ کوو شاته ولاړ یو او دا داعش چې دی دا د امریکې پدیده ده په پاکستان کې په خپله د مرکز جوړ کړی د ده د تربیې لپاره امریکایان خپله پیسې ورکوي فلحاظ افغانستان کې دا هر واقعیت داسې کیږي د ده شاته که پاکستان دی نو امریکا هم ده دا غندل ساختگی ظاهري او دروغ او کاذبانه دي په ده باندې باید نه ملت د افغانستان وغولېږي او نه نړۍ او ټول دنیا پوهېږي چې امریکایان په خپله د عین لوبه دوی په غزه کې هم کوي اغړی نه میزایل او راکټ شان اسرائیل ته ورکړي دی غړی نه بیا مواد غذایی راوړي ځان انساني حقوق بشر د لحاظه دا ښیي چې زه د انسان دپاره هغه د غذا غورځوم هم ارمۍ ورکوي چې ووژل شي او هم غذا غورځي په لحاظه دا دوګانه او منافقانه لوبه ده او په دې باندې باید ملت د افغانستان او ټول خلک هم پوه اوسي. ډېره مننه کوم د نړیوالو اړیکو شنونکی ښاغلی سید بلال احمد فاطمي چې موږ ته وخت راکړ.